د لوګر ولایت پیژندنه. لوګر د پلازمینی کابل سویل ختیز لور ته پرته سیمه ده چې د جنوب ختیز دروازه هم بلل کیږي. دغه سیمه تر 1343 کال پورې د کابل ولایت ادارې پورې اړوند وه، خو وروسته له 1343 هجري څخه د یوه جلا ولایت په توګه رامنځته شوه. لوګر د اداري جوړښت پر بنسټ له شپږو ولسوالیو او 650 کلیو څخه رغېدلی. په لومړۍ څېړنو کې د لوګر کلمې له دوو مورفیمونو لو او ګر څخه رغېدلي دي، چې لو د لوی او ستر په معنا او ګر د غر یا غره په معنا ده. په روسي کې غره ته ګړه وایي. دا پر ځای خبره ده چې د دغې سیمې خلک خپل معیشت د کرنې له لارې سمبالوي او په دغه سیمه کې غنم هم زیات کرل کیږي. لوګر ته د غنمو د لو کولو په وخت کې د لو لپاره له ختیځ ولایتونو څخه کسان راځي او لو کوي، چې په بدل کې غنم ترلاسه کوي. آندا چې د دوی د ښه لو له کبله ځینې مشرقي والې کورنۍ په لوګر کې میشته شوي. لوګر په خاک پاک یعنی پاک خاورې هم مشهور دی. د دې نوم پس منظر داسې دی چې حضرت عثمان افغانستان ته چې کله راغی، نو پر هغه مهال د دې جنګي قومندان عبدالرحمن بن سمره د غزنی له لارې لوګر ته راغی. هغه وخت په لوګر کې بودایي دین دود و او لوګریان د نوموړي دین لارویان و. عبدالرحمن بن سمره د دې سیمې ټول وګړي د اسلام پر سپېڅلي دین مشرف کړل او وروسته بیا د حضرت عثمان رضی الله عنهما لخوا د یوه لیک په ترڅ لوګر ته د پاکې خاورې یا خاک پاکستان نوم ورکړل شو. د لوګر مساحت 540,800 کیلومتر مربع دی او نفوس یې 3,900 کسان دی. د لوګر ولایت مرکز پل علم نومیږي. دا ولایت د مرکز په زون پورې اړوند دی، خو په غیر رسمي او قومي لحاظ د لوی پکتیا له ولایتونو څخه ګڼل کیږي، چې له کابل، ننګرهار، پکتیا، غزني او وردګو سره لارې او پولې لري.
پلوگر کې پښتانه، تاجک او هزاره میشت دي. په پښتنو کې لاندینی قومونه پکې استوګن دي: ستانگزی، الکوزی، سحاک، شاما، خیل، ناصر، احمدزی، مسعود، وزیر، متانی او زینی نور. د دې سیمې اوسیدونکي د افغانستان د لرغوني آریایانو له توکم څخه دي. سیمه کې سیمه ایزی لوګری موسیقي ډیره وده کړې. که چیرې د سیمه ایزی موسیقي د سبک په اړه څېړنې وشي، ناشونې ده چې د افغانستان په سیمه ایزه موسیقي کې به د ځانګړي سبک په برخه کې لومړی دریز وګټي. افغانستان د ښکلاو انعکاس.